نو خبره داسې و سلمان اجزمون یو مالګری امین نوم یو امین مون بوت امینه ویو امینی چې بس چپس چوران کارو کو نو خدای له داسې غیر کله امینه چې غیر شه نو میاش کار را سره و کو یارا میاش بعد می ته تاسو کو مې امینه دار ته وایې تار چاته وایې چې یارا خدای داسې غیر کله امینه چې غیر شه وای نه وې ما ته یارا مې ماته به وې نه نه وې ما ته بار خل سړی مې ډېر تنګ کړو ما ته ویچې یاره داسې کار زمونږ کلي کښې یو کس مرسلین نوم و چار سالي وو که نه یغره د لسو بجو کښې آواز وکړو چې یاره امینیه ځه چې زه داسې چاکر ولګوو ما چې صحیح ده کور نه راووتمه لړه مو سره چاکر م ولګوو په پوله کېناستو تماچه را ویست وې سپلو کښې کېښوله او دې دوران کښې یاره بس وی خبرې کولې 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 بس مرسلین ټیز واچو و دې ټیز یې واچو اکدم یې تمانچه را وځ بوړې کښې ووې مې که ځه مې دي په ما یې را واړولې په ما یې را واړولې ما ته ویل چې امینې اچوږې نې لاړې وي ما ورته ویل چې ما دې خوران وي که چا ته م ویم هېڅ چا ته م نه ویم خو لکه خدای تعالی مسلمانه لکه اوس داسه کې هغه ویل چې ما دې ادم علیه السلام وی ما دې هغه ویل چې تا هر څه ووی خو پرېدم دی نه یو ښځه طلاقې هم نه دی پرېدم پیس باچې و یو ګېنټه دوه پکښې تېر شو وي ما ورته ویل چې ما له نه را ځي ویل چې سبا خو به در شي که نه کېنولې م کېنولې مازدیګري کښې مې دا ښځې رنګ راغلې ما ته ویل چې څوک دي ما چې ښځې مې را پسې د کور نه رنګ وکړو ویل چې اوچت یې کړو اوچت مې کړو دوه خبرې ورسره وکړو چې اوچت مې کړو ښځې ته مې ویل چې ښځې ختمي نه کوه چې خدای ټیز را ولګېدې وژنې مې مرسلین هغه یاره سلمان هم بس وی چې د ماښام ته ټیم غریب شو نو داسې وړوکې غونده مې ورته واچو وی ما ته یې ویل چې دا نه زما د هغې په شان ټیز باچې ما چې داسه پیغ وایم یاره ماسخوتن کښې مې ورته بیا ښه غټ واچو الله وی رحم وکړو ښه غټ مې ورته واچو بس بیا راته ویل چې را پنجه شه اسناګوله ډرا شوه پوه شوې بس یې بیا پرېښودم.